السلام علیکم ګرانو مینوالو، زه به نن تاسو ته راګیمن ون ملک شاندې پویم. ولې چې ډیرو ملګرو ما ته دا ویلي چې یار مونږ د راګیمن ون ملک شاندې پویګا، او بیا به زه تین نورو مایلس انشاءالله ویډیوګانو کې کوو. ورو ورو به داسې ځو دا چې کوم ملګري څه قسم ته فرمایي چې انشاءالله مونږ به هغسې پوره کوو. او ډیرو ملګرو پکې داسې ویل چې یار مونږ راګیمن ون ملک شاندې پویګا، نو ماته کمنټس راغلي دي او ماته یې واټسایپ ایمو مسنجر باندې ماته میسیجونه کړي دي. ټیک ښه، داسې کار دی چې دا زمونږ کټا دی، ټیک شوله، دا زمونږ کټا دی او دا زمونږ بم دی، ټیک شوله، دا زمونږ زیل دی د رباب. ښه، اوس به داسې رځو دې سرګم ګورې. داسې ډېر قسم قسم دي که نه، دا ستاسو اسانتیا دپاره ما جوړ کړو سرګم، یو معمولي سرګم مې ستاسو اسانتیا دپاره جوړ کړو، ټیک شوله. او بیا به دې کې مزید گانې خوښوم چې دې کې دا یوه گانه ده، دا بکې گانه ده، گانې پکې غزلې ډېرې دي، پکې گانې پکې پښتو گانې هم شته، پکې انډیا گانې هم پکې شته. او تاسو پکې ان شاء الله زه پکې خیم مخته مزار به کوو. او ستاسو دپاره زه صرف یو معمولي شانتې سرګم ستاسو خوښوم، او داسې استادانو پکې ډېر زیات سرګم او ډېر زبردست راګ دی دا، او ملګرو استادانو پکې ډېر شانتې رګونه پکې جوړ کړي دي او ډېر زبردست راګم دی دا، او ډېر زیات سرګم قسم قسم دی دي کې خو زه ستاسو سنتیا د پر یو معمولي شانتې وښایم، ټیک شوله که نه. ښه، دا دی سټارټنګ چې کوم دی او دا د نی نه دی، ټیک شوله. نی نی زیل کې راځي مونږ سره دلته کې، نی نی کوله زیل مونږ سره راځي، ټیک شوله، کوله زیل مونږ سره نی راځي، کوله وا زیل چې کوم ده هغه مونږ سره نی راځي. مونږ به داسې زو دته راشئ چې زده کړه وکړو، نو مونږ دا دنه نی اوغستی دی، ټیک شوله. نی نی رے ډایرک نی نی رے گا گا، بیا گانا مونږ رز بیا رزو سیخا گانا مونږ دلی گا ما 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 کولا دا خا ما بم دے بم بم کی ما کولا ہوا دا خا دا بم ندے دا دا ما کولا دا خا کولا دا ما دا بیا رزی نی رے گا ما دا نی سا سا چی مونگ سر کم دی آغا کولا ہوا سا مونگ سر بند دی خا دوائے میں پڑھ دی کہ مونگ سر سا بند دی دلتا نا بم بند رزی خا زل کے بند رزی مونگ سر بیا ورتا گو رہے نی رے گا ما دا نی سا دلتا رتا دا و تاسو یو کپای رواخلے او کپای بندی بداول گی و تاسو نا نی ری گی خا نی رے گا ما دا نی سا بیا بدلتا نا مونگا لات شو داسې بیا دې نه ډایرکټ لاړ شي ستا داسې. ښه، نو دا تاسو اوس راځئ ویډیو طرف پله رځو او ستاسو په رباب کې هم اوس په ډیټیل سره پوهیم. ښه، دې ته بیا یو لکشان دي، بیا وګورئ. نی رے گا ما دا نی سا نی رے گا ما دا نی سا نی رے نی رے گا ما ما کولا دا بم کولا ہوا بم نی رے گا ما ما یعنی ایم مالی کلی دے کولا ہوا میں کولا میں اس وارس لکھ رہی خواہ نو ما چ ایم نا مطلب ما ما کولا ہوا دا خواہ بم کے ما دا بم دے خواہ ما کولا دا نی رے گا ما دا نی سا رضای اس ویڈیو تر پل رضو او چیستا سو رباب مندے میں پوئی کم داسې یو کپای به تاسو وخوړئ او کپای باندې به دغه شان دلیکې. ښه، نو ستاسو به ستاسو مزید به انشاءالله مزل به کوو مخته، او دا ستاسو د یو ډېر معمولي شانتې سرګم دی چې ستاسو دومره زده کړه ذهن کې مخکېني چې سبا سک در نه تپوس وکړي چې یار راګیمن راته سرګم راته جوړ کړه چې بس تاسو راګیمن جوړولی شئ. نو راځئ چې اوس ویډیو طرف لاړ.